ډیره مهرباني بھائی کوئی محفل د خپلو د زیادې بو کې محفل د خپلو د زیادې بو کې شیخان ته وباسي روانې بو کې او شیخان په خپلو باندې لاس اچوي شیخان په خپلو باندې لاس اچوي څوک به مین وي اسویلې بو کې د دې شعر نه پس دا یو مزاحي حاکې لپاره ملګري راوځي خو مونږ سره بتاون کوئ چې میدانی حاکره په میک باندې مونږ حاکه نه کوو میدانی حاکره نو تاسو به بالکل خبرې نه کوئ دا حاکې لپاره ملګري راوځي نو ډېره مهرباني به چې حاکې ته وکړي خالد او دغه ملګري خاموشی یو پنجابی یتیم راغلی او هغه ستاسو لپاره څه تبایانې راوړي لږ څه دوایانې راوړي خو که چېرې تاسو په هغې باندې عمل وکړو او هغه دوایانې مو وخوړې نو د خپلو زندګو نه لاسونه وویستل اوس به راشي هغه له پښتو نه وړدی دې ځان سره ترجمانې لپاره ساتلې بھائی جان سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے ہاں برابر کری ہوئی لوگوں کو سمجھایا ہے وقت دے اچھا تو بسم اللہ کروں کوا کرنا السلام علیکم میرے عزیز بھائیو دینا تو گلی پتا زبانے سلام واچو سلام کے بعد جی ہے سلام نہ پس پتا سو کی مرض دے مقام میں ابھی ابھی امریکہ سے آیا ہوں بے پڑے ساتھ نہ ساتھ اس جگہ کاٹلنگ نہ لگے اور واپس لندن کو جاؤں گا ممبر دی سر سے نیک لال جی مجھے پوچھتے نہیں یا تو اس لیے میں نے ترجمان نہ کہا ہے دیو نکم مر دے دے دار نہ دویم نکٹ جاتا ہے میں نے آپ کے لیے کچھ دوائیاں تیار لے کر آیا ہے کاغذ سے سنے رہوڑی جی والے تاسو ماں ماں کے بویا گئی ہے یہ دوائی میرے باپ دادا کی کرہانوں کی بنی ہوئی دوائیاں ہے تول کروڑا دادا راگا ککڑے نیا بھی چلو میں آپ کو دکھاتا ہوں دیا تار نتا ہو سکے یہ کیسی دوائی ہے بھائی او ٹیسٹ کریم اڈا بیری جس کے دانت زرد اور کالے ہو چاچی پکڑی تک کی چنجی سی بھی یہ دوائی استعمال کرنے سے اگر آپ کے دانت سفید نہیں ہوئے سفید استعمال ہو نہ سر کدا کا چنجو نہ ساچی تورے گول نہیں تو میں قسم کھاتا ہوں سے طلاق قسم اوپر ہوں یہ دوائی لگا کر اپنے پیسے واپس لے جائے دا دوائی روڑا چکاری نہیں کری دا دوائی خالی سر لے رہا ہوں میں آپ کو دوسری دوائی دکھاتا ہوں یہ تاسو تدویم سمپل کئی یہ کیسی دوائی ہے دیکھ چا تلا گاڑی نہ کر اگا ان طرح پڑ کرے جس کے سر پر خارش ہو چاچی پھول دے چاؤ دلی یہ دوائی استعمال کرنے سے اگر آپ کے خارش ٹھیک نہیں ہوئے دلیل استعمال ہو نہ سر کا پھول دستا تو خے پر آتا نہ چلے تو میں قسم کھاتا ہوں یہ طلاق بیا کھاتا ہوں یہ دوائی لا کر اپنے پیسے واپس لے جائے تو کاری نہیں کری نو رو لے وقت دے لے وہ لے رولے چی کم دے میرا تغوری میں آپ کو تیسرے سیمپل دکھاتا ہوں یہ تا تو تا دریم سیمپل کا ہی یہ کیسی دوائی ہے دا پا دے زن پوئے گم چی دا سگن نہ ہو لی جس کے پاؤں پر دل ہو چاچے پا آپ سیدھے کھڑے ہو جاؤ کالے مو رما تو وہ ہے کسی مر سنڈے دیا گاتری کو بھائی جان میں جو بولتا ہوں اس کا ترجمہ کرو سچی تو ہم دادی ترجمہ کرو یار کام خراب مت کرو یار کار مو کرو یار دوسری
میں کہہ تو یہاں سے چلے جاؤ تو ہم سر دی دے دباؤ جاؤ ہم رک سر دی دے چلو جاؤ ہم جا کہاں نہیں جاتے نہیں جی نہیں جاتے نہیں جی بالکل نہیں جاتے بالکل نہیں جی اب تو نہیں جاتے سے بہتر ہے کہ میں سے پاؤں تو کھولے جا کو دے نہ بھی اختر رچے لگ یہ رقم دماغ تنخواہ کھڑا رکھ